الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اور قرآن کریم چداغے لفظ و تفسیر تاسو د دکتور ایاز صاحب ناورد داغے اختتام کی دا دو سورتون لسل دی چاغے تا معاوضتین سورتون وی. معاوضتین مطلب دارے دا سی سورتون چے مومن قرآن والا مسلمان داغے پوجا دہر فتنے نہ بچ کی ددی و جندا سورتنا دادی پاسل کے د فتنوں نہ د بچ کے دل دپارا دل تاسو د اجتماع مقصد امدائخ ہے کہ علماء پدی بیانو کی چے فتنی سری و د فتنوں نہ بسنگ بچ کی. فتنے خدے وقت کی بشمار دی خدا ٹولو نہ دا بچ کے دل و علاج صرف قرآن کریم نے ددے علم نے ددے عمل کول دی ددے جاری کول دی دیو جن آخری صورتوں مقصدم اغدار ہے کہ دا قرآن مختا دا دین اسلام مختا قسم قسم شرونا پیش راضی دغ شرون تا فتنم ہوئی اور فتنے تا شرم ہوئی نو داغے نہ دا بچ کے دلو طریقہ دی صورتوں کی یو عقیدہ پیش کی یو دعا پیش کی. قرآن کریم کے دو حصی یو حصہ دے انسان دا محنت سر تعلق لری دا کوششون و دا عملون سر تعلق لری ایو حصہ دا دعاگان سر تعلق لری. یا اللہ دا محنت کم خطے کامیاب کے حاصل دارے لیکن ابتداء سورہ فاتحہ کے دے انسان محنت ذکر دے پیا کا نعبدو ان کا بندگی کو ناغید پر دعا ذکر دے یا کا نستعین رب تبارا سر مدد کے ندارنگ تردید پوری دا قرآن کریم چی سمر سورتون دی عام داغی سورتون مضامین سری اغد محنت کول جد و جہد کول دا دنیا و دا آخرت دا کامیابی دا پارا دار قسم فتنوں دا گمراہون دا بچ کے ذل دا پارا نو پاخر کی اقبل علاج خی چاغی تا دعا ہوئی اغی تا التجا ہوئی دا اللہ دربار کے التجا ہو کے دا پنائے و دا بچاؤ درخواست کے جی اللہ دری خلاف چی سمر فتن راضی داغین تمون بچ کو ساتے
دا وزری سورتونو مطلبی پدی بنا دیتا مقشقشتین موئی تقشقش ویلی کی ابعاد و براعت تا داغیم دا مقصد دے چھ انسان قرآن والا ایمان والا دا دی دو سورتونو پا وجہ لرکی گی بریکی دی دا ہر قسم فتنے و دا ہر قسم گمراہ ہیں و دا ہر قسم شر نہ بچ کی پدی بنا حدیث کی راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم آغا لستلم و فرمانم داو چه سبائی مانزپسی و دا ماخام مانزپسی دا سورت اخلاص سر مرگرے دا درے وڑا سورتون تاسو درے درے کرتلو لے ہر مانزپسی من لستلشتا یو کرت داوی دا التجا دا دعا دا دین دا بچکولو دا پارا بیاول صورت پاگی کی اللہ تعالی اخپل یو صفت ذکر کی رب الفلق اور اجمالی فتنے اجمالی شرونا آگے یو کرت ذکر کری بیاداغی تفصیل پاول صورت کے درے اور پدویم صورت کی یو آغای دا شر ما خلق چی شرون دستن پیدا کی ناغی مرجع خی بلکہ منبع خی چی شرون و فتنی یو پیدا کی دا تیرون دا جہلنا دویم پیدا کی دا ناکار علمونو دریم پیدا کی دا حسدونو سلورم پیدا کی گی دا وسوسون دا ټولو فتنو دا پارا چی سمر دنیا کی گو رہے سمر گمراہ ہے سمر شرونا رکاوٹونا دا ټولو بنیاد دو داغی منشا صرف دا سلور دی منگم چکل سوچ کو واقعی نن قدر شرک فتنی دی دو کفر قسم فتنی دی یہودیت و نصرانیت محرفہ ہے آگئی طرف تدائی دعوتوں نے انکار حدیث تے آغا خانیت اسماعیلیت تے شیعہ و رفض دے انکار دا ختم نبوت دے بلکہ انکار دا اللہ دا شریعت نہ دے دا قسم فتنے دسن پیدا کی در سلور و سیزن یوسر جہل نہ پیدا کی گئی خلق بتیرو کی دا قرآن نہ خبر دا حدیث نہ خبر ولی اللہ پل کتاب کی بخبلہ فرمائی وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شیطانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ چاہیے اللہ دے کتاب نا معمولی غنتستر کے پٹے گڑے معمولی شان پیو مسئلہ کے رپرے خود پیو فیصلہ کے رپرے خود شیطان بدر پورے ان خلم اللہ ہوئی در سروار و خوصی تب دبیا کم خاصی ناکار سیزونا بدر تخیص سکی گمان بدائی چی دا زد دین کار کوم زب سید اللہ روانے محال دارے چی جہنم تب روان قرآن کریم چی چا پرے خیرے حدیث دا نبی پرے خیرے نائی پدی فتنوں کے اختشی اب قسم دیتوئی دا جہل وجہ جہل تے اشارت پدی آیت کی ومن شر غاسق اذا وقب غاسق سے تو تیرو والا دا تعین نشتے جس صرف شپے دوئی تیرے ظلمات قرآن کی دو قسم ذکر دی یو دی محسوسی تیرے لگا دا شپے
نو عقید شپې په تیاره کې ډېر شر پیدا کی، ډېر تکالیف او مصیبتونه انسان ته پیدا کی، هغه عام محسوس کی خلق پیجن غلی ڈاکماری مارانی لڑمانانی، لیکن یو بل ظلمت تے ډیر گہرا ظلمت لکه غاسق ویلی کی عمیق ظلمت تا ډونګه تیار مداغه مصداق د ظلمات معنوی او سره جهل، کم انسان چې د قران نه خبر دی حدیث نه خبر دی دته لیکي غاسق د خاون د غسق دی، د غسق په د باندې احاطه کړی ده د تیارو، د دې وجه نه د وجه قسمه قسم فتنه پیدا کی، یو فتنه طرف نه سي خلق قران نه اړي فخبلم جاهلی نور خلق منکی چې قران موره دادی دا وابیانو کتاب دی وابی وشي حدیث سره فقاره دشمنی چې دا همړه د وابیانو علم د دې خواله لړ نشه دا لغي او شری چې دا نه ډېر فتنه پیدا شي، دیو جن کله چې په دې ملک اگر چې قران خراغلو ولیکن خلق داغی معنی تفسیر و عمل و مقصد پر خودلو الا ماشاء اللہ چا د یری نه د دې معنی نشو کوله د دې ترجمه نشو کوله ولی چا به دې له سوال له علمونه وکړ اوسم باندې نه پوهې ځان ته پوهې وي وی قران لمو ده ځکه قران له سوال له علمونه وکړ نو کته دا معنی په عقیده باندې وای چې پکار دي تا توای وای نو قران ذکول فرض نه سوال له علمونه پتا باندې فرض دي نو ولې نه کوي چې دې له پکار دی او پکار دي مونږ وایو نه دی پکار باغ علم دا علم نه بغیر راشه قران کریم د هغه چا نه وره چې هغه سوال له علمونه لري نو چې ته په پوهیږي او کنه پوهیږي دا خو سیدی ځان کې لیکلي دا مفسر د پاره پکار دي دا ټول خلق مفسرین نه جوړی کړه دا دوکه جوړ کړو د قران د تیارو حدیث نه هم خلق اړول چې دا د وابیانو علم دی سپینګری مولانو خپل علاقه کې لیدلو تصریب کولا کچاو مشکات وی وتوی دا وابیتوب کتاب دا ګوره مشکات به هم نه پرې خو بیا که سمدارسو کې شورو شو کله چې پاکستان هندوستان تقسیم شو د ملک ته مدارس رالن د حدیثو دورې به شورو شي ناغه عام طالبانو پدې نیت وی چې دا د دورې کتاب پدې باندې سړې مولا کیږي سند په اصليږي نو ځکه به دوره کوله پدې حیثیتوم کېده چې دا تبرک د پاره ویل پکار دا حیثیت بد چا ډېر کمو چاغي ویلې چې موږ حدیث علم دله حاصلو چې عمل پیو داړو په خیال کې نه راتله بیا هم که صحیح طریقې سره ویلې نو ټیک دا کله امام احمد رحم الله فرمایي چې بعض خلک دین د دنیا د پاره لولي لیکن دا دین ځان ترا کاږي رسم کیږي خاص دا دین ځان ترا کاږي لیکن دا لږه کی چې هغه دین خو په صحیح طریقه لولي کا د لستر د حدیث طریقې وسه اول ورځو کې به مولانو لیلې قصې کوله تابوی چې دا شیخ الحدیث ته حالدار جواب شیخ القصص وزم شیخ القصص تا شیخ الحکایات او خلق وی دا شیخ الحدیث ته فارض قصې نو ایک د انسان علم کی دا حدیث اثر وکین
کله بچي مقاصد تور رسیدل او احکام بو مثلا نبی ابے تعویل کا تعویلونه باندې حدیث بناو تعویل سو د پختو تعویل مانس تاویلیو پلان کی ویلی یا تعویل مان تاول حدیث لبه مارے تا وکړه چې مړه دا ویلی دا څه خود دې دا مطلب نه دی دا په بل ځای کې راغلی دا خدا مطلب مشکات به ملستو دل نه عمل پیوشي حدیث ملستو دې پاره چې عمل پیوشي نه نو دیو جنا جہل پالم کی شورو ماس کا دا قرآن علمونه بند کړو دا حدیث علمونه بند کړو داغه دوجنه پمل کې تیرې کړه ناغه تیرونه اول تیرو کې او دا تیرو بنیاد مسل کې انګريزانو یې سوخه اوګه تاریخ دې هغه د قرآن او حدیث نه خلق کړو چې کې رانا رانشي خپل جنټانه پیدا کړو کا نو خلقو کې د انګريز اخلاق پیدا شول خلقو کې ور سره د اندوان اخلاق پیدا شول ځکه ایدل ته اوسېدل کا ا د قرآن رڼا ور سره نه بیا نور خلق په نور علاقو کې دهریت طرف روان شول ولې الله په جندل کې د قرآن او قرآن چې کله نو د مخلوق الله نه پیژن نو دهریت عقیده بکرا د حدیث نه چې کله مخاړولو داغه د وجه نه پرویزیت راغې چې مړه حدیث ساجت ته قرآن پورا ده دا په کیسه پیغمبر د خپل ملک خبرې کړې دي سواق پوره ادا زموږ د پاره دین نه حدیث نے انکار شروع وکړ سخل کو قتل چې دا خلق جاهل دي د جهل د وجنه اغیرالن د پیغمبره دعوی پکې وکړي مرزا غلام احمد اویل چې کې نبوت چلیږي خبره خلکو کې او چلو پکې هغه ډېر د شمالي طرفونو ته گلگت کې چترال کې د ملکونو کې انتہائی جہل و اسم پکې ډېر زیات ده اور سرا فقیری غریبی موقع ما اقبح الكفر والافلاس بالرجل جسڑیم کافر او مفلسی دا هډه لوی تباہی ده ناغ ملکونو تاغا خان راغه اسماعیلی رال پیسے اخلے خرازه مونږ ته هغه مونږ پیسو کې مطلب ده خوراک نشته مونږ سو دا عجیب فتنه دا ټوله د جهل د قران او د سنت نه پیدا شي نن کله تاسو نه چې فلق راغې رب الفلق فلق راوس فلق سدي رڼای راوستا هغه ظلمتونه لاړل قران کریم درسونه په اخلاص شروع شول احادیث په اخلاص باندې شروع شول د ہدایت په نظر باندې شروع شول ننو کا طاقت تیری روانی دي کنه په سبب د دې رڼا رب الفلق فلق راوس نو د شر د غاسق نام مخلوق بچ کیدون کی ده اوسه دته وي د جهل علاج د جهل نه فتنه پیدا کیږي علاج داو کې چې قران عزت ہے حدیث عزت ہے قران خلق تورث ہے حدیث خلق تورث ہے دا علاج حدیث د حارث الاعور کی ذکر ہے اگرچہ محدثین آیت ضعیف ہوئی بعضو تا حدیث حسن ویلی اویلی چھ معنی در سیدہ اغسو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ستکون فتنہ فتنتن فمان دا جنس دے پیدا بشی پتاسو کی قسمہ قسم فتنے جنسوی دیتا ہے قسمہ قسم فتنے بل روایت کرنے دی فتن جمع فتنہ اور مصیبت تو ہوئی کہ انسان
لرا اڑی د دین نا ځکه فتن افتنو اړول ته وي یفتن الرجل بسبب ان دینی دې د فتنه وي نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیشن گوئی فرمائی دا سے بلاگان مصیبتوں براشی حالات براشی تاسو بد دین ناڑے صحابہ ډېر خيار خلق ډېر خيار چرے بے فائدے تپو سے نہ رکڑے چرے بے ضرورت وقت نہ سب کڑے هغه ویل چې دی وخت کې مونږ ته د دې ضرورت نشته چې مونږ د نبی نه تاسو کو چې فتنه بسئی کله به پیدا کی دا هوګت داستان ننم یو عام سړی درې فتنو پشمار پويږي یا درې فتنو په گمراه پويږي چې مرزان پس گمراهي پرویزان پس گمراهي دهریان پس گمراهي مشرکین و بل اعلان بیدتیان پس گمراہی بڑی تفصیل ہونا ہوئی گا دیتا بے فیدی سوال ہوئی ٹھیک ہے فیدی پہ تفصیل کے اشتخوار سڑے بھی نہ ہوئی دل تبل سوال پکار دے لگا سنگ چی صحابہ کرام اکڑے قیلا مل مخرج منہا یا رسول اللہ دل فیدی سوال مونتا نجات و خیا یا رسول اللہ تو چی فرمائے فتنے برازی نو یقیناً برازی لیکن نجات بد پسا سلی بچیو بپسا نن یو عالم تاسو تیار در کی چگور ډېر گمراہی دی ډېر فتنی دی ناروا شروع دی دا باس مکو جس سے دی کم کم دی نہ داوا مونتا د نجات طریقہ و خیا پس بد بچیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب کرو کتاب اللہ قرآن کریم دا نجات ناروا معرض کو بدی سر علم حاصلی بدی سر رنا حاصلی کی فلق سے اور دوئی سبا راشی نو شپید توری تیری لاڑی شی علم دا قرآن و سنت راشی نو دا جہل نشکم فتنی پیداشی اور ٹولی روانی شی کنا ختم شی نیود فتنی سبب دا جہل بل سبب سر ناکار علمنا من شر النفاسات فی العقد قرآن کرے اسے بطور مثال پیش کی اور تعمیم تے مراد نفاسات فی العقد خو یو علم و شاید جادو علم ویلے کے دو سیر و منتر دائیں پو جبانے بندو نہ جوڑو لو پائے کی پوکی کول دایو مثال ہو چھ سحر یو ناکار علم دے حرام علم دے حرام شرک دے انسان دسی نے اشارہ دے تے ہر ناکار علم ہر علم چھ دے قرآن و سنت نہ خلاف دے دام سبب دے دپار دے فتنوں ددینم شرون پیدا کی من شر درے پو جو قرآن والا تا تکلیف رسی توحید والا تا تکلیف رسی نہ ناکار مولیان دخلینا ولی کلے چھ قرآن و حدیث راضی کا نہ کم مولیان چاہیے ناکار علمون دپارا مدرسی جوڑی کڑی دا ناکار علمون دپارا ایسے دفترون جو کڑی دا کوڑو منترو دا پارے سے دکانوں نے جو کڑی ندائی دکانداری ختمی کر دیو جناغی شور شغب جوڑ کے شور شغب کا منتر ورزی نو تابانی ممکی چورے کا بدمان اور شپوی خوا بدمانی میں او کوڑی کوچی داخلے بندشی او کا منتر نورزی خبل علمون اداسی پر ملکیو مدارس پکیو وسمشتا خداولی کما حقہو د دین رڑان نرازی اسا پور اعلان نرازی ظلمات ہو تیرے ڈیری داو جی اولی وجہ دار چدا سے علمون اشتا چدا غیر پر دین کے حص ضرورت نشتا بلکہ انسانان د دین ناڑی
اگے تا حکمت وہی حکمت فلسفہ منطق آئے کی بیا حکمتوں نے دی لان کی فلان قسموں نے دی طبیعی دے ریاضی دے دا پر مدارس کی لسکی اگر سے اس پہ رواج کمی مخکڑے زیادہ رواج ہو دا سی طالبانو چلس کالا بے قاضی کے تیرو لس کالا خواہ اور قرآن باڑو ارتم نا قرآن ماتے ارتم کسا کولا لانچیزے کی تعریب قاضی وی اور قرآن نو ویلے سر ایڈویلم نو لفظی قرآن نو ویلے دیو مولا شو بے انصافیم داوا زاڑو تاپو تافیہ کے درے کال تیر کرل نو قرآن کے مسکلو نہ تیر کہہ کر نو قرآن ترجمے پہ مدرسوں کے نوے کل کبھی کا نہ چلتا زیادتی وقت پہ اور کرو زیادتی جماعتی ہوئے طالبان بپائے کہ زریم نہ کولے چھ مڑا دا پرے آپ سو کے پدے رضا کرو چھ قرآن لستر و تاجیت دیشتا خو جلالین بہو ہے کر جلالین لستر تبدی وی قرآن لستل چھ بس من قرآن وی ناکار علمون مقدم کرو ٹھیک دا علمون مثال دا نشے دے کم چاہ علمون ورزی کن آغا مولاڈر پا نشا کی خواہ آغا تدانور آڑو سخکاری نا وائی دا نشا با امکوزے چی بیا دا امام غزالی دا نشا کوزے شو بیا کر امام رازی مدا سے ہو آخر کی اگی توبی ویستے اور سوسونے شورو کرل چمون خپل عمر برباد کرے واقعات کی راضی امام غزالی پخپل سینہ باندھے مرض موت په وقت کے قرآن و بخاری یخو خان اور ماں نے کہو یو کتاب پاغوخ کی خلی کلو اور کتاب کے لکلو شدا حکما دا حکمت یونان والا پنلس مسلو کافر یو مسئلہ غچے دا ہدایت الحکمت و توی ضلالت الحکمت امیبزی وغیرہ پدی کی لکلی یو چیز آغا نے یو شے صادری کی زیادت نہ صادری دا بے اللہ تبو تو اللہ یو دے یو دن یو کارکولی شی دیر خونشی کولے یو عقل والے پیدا کرے نور سیزون بیاغن نہیں پیدا کرے دو کفریات دغا ناکار علمونا سبب دے زپار دے فتنے پا عالم کی ذکر قرآن نہ ہوئی حدیث بین نوی او دغا علمون تبع علم وی قرآن و سنت تبع علم نوی رسرا اول با طالبان و مولیان و تپوس کو سلم دے لے لکھنا سلم دے سلم دے او قاضی مولا حسن دے لی ہو کنا دا تپوسنو چھ قرآن ہم چلتا ہے حدیث ہم ویلے ہو کنا تم علوی چرچا ہوا دین خو عقیدی تو اصل دا عقیدی کتاب پکے ہو اسم نشتا الا ماشاء اول سب نے شروع کرنا لس کالا نصابی یو کتاب پکی خیر صرف شرح عقائد نصفی وفا دیوبند کی اوبلم دوسرے کے دو شرح عقائد جلالی خد چرائنا خو اللہ خلاص کری ہو ولی دلم نے سرا اگر محقق دوانی کتاب اگر شکم زیادہ کریں کیری شی محقق دامانی چ حقیس کلا شیخ الاسلام ابن تیمیہ تا کافر ویلی ویدا مجسمو ولی ملاسنا شکی لکلی مجزاد کی لکلی داغ کتابو شرقائد جلالیہ نہ اس شراقید نصفی پاتو دا تفتازانی نہ پائے کہ انصاف دارے جمن ہمایون صفو پائے گدا سے مسئلے دی چاغا چانول پکار لستل پکار عرب عالم راغل ولتمگا رستم مدرسہ کی چکرو طالبان ناس اس سے شرقائد نصفی ہوئے اگر من ہمایون صفو دین بس مسئلے چانوائے
یو بیدا دا عقیدی کتاب دا عقیدی کتاب نے دا کلام کتاب دا کلام کڑت ہوتا ہوئی علم کلام جگڑ ہوتا ہوئی ولی دا عقیدی چی ابتدا کی دا اللہ دا اسماء دا صفات و شکم عقیدہ پکاروا ناغی کہ آغا پا غلط مسلک بانے تلے گویا کہ دا اللہ دا صفتوں نے انکار کرے او کل چی عقیدہ پا کی شروع شی کنا عذاب القبر مسئلے نال تو بیا طالبان پر خود سیدھا درسی دیدے پورے خلق ہوئی افائے نہ ہوئی دے پار چاہ خواہ عقیدہ اجدہ نہ کی دا خود مدارسو کے انصاف کو بل دا عقیدی کتاب نمخ کے و نرستو اور خیالی کے خود سر آڑو عقیدہ نہ چلے دا خیالات خیالی بس بلندس کہ حیران اندرا حامد و جندس ہوئے اخوی چال ورزیم نہ نو خلق و تعقیدہ سے دے مدارس نے چکم طالبان فارغ شو قرآن نو لستلے دئی دا عقیدے تپو سے اسو موقع کر آئی نہ پوئی گی پا عقیدہ پا ایمان نہ پوئی ناکار علمون دغل توی سڑے دا دین نواڑی عقیدو نواڑی مونگ ورطا مینتو کو اکثر مدارسو کی زلال شم ویم گورا کم از کم دا ہو کے دا عقیدی یوڑو کی کتاب دے غیتا تحاویہ ہوئی اور حنفی دے وا بیان کی گئے پہ منا حنفی کتاب دے نہ پوئی گئے نور پسی شرح عقیدت و تحاویہ لے اغم دے ابن ابی العز حنفی کتاب ناغول لے کر زا عقیدہ واسطیہ نلو لے حمیوہ نلو لے تاوستا غوا بیان خکارین دا احناف لکر نا دیتا نہیں دیتا شرع قائل نصفی والا تفتازانی آغا خواصل کی شافعی مذہب والا دے نگو دا شافعی مذہب کتاب ہے حنفی والے نہ آئے اب یا باغ کی بوئن دا تشیعو ہم معلومی دا غدا مختصر متول معلومی حرب معاویہ ہوئی وطالب المثال نہ دی چیتا ہے حرب معاویہ شرقائد کی ہوئی اغا نصفی چپ یزید لعنت بکار دے دا خوالی سنت نہیں ہے در شیگان مسئلہ کی بعض صورت مقصد داو دا مدارس سمون پائبان ناس کو ٹھیک دا علم دا پارا ذریعی دی خود دا علمون پا کی زیاد دی اکم علمون بانے چا اللہ پی جندلی کی قرآن و سنت اگر رنا پا کی کم دا کم واو کم دا اس اللہ تعالی فلق راوس رب الفلق دا قرآن و سنت علمون شورو شول دا غین فارغ شدہ علماء پا کی داخل شول اگر علماء درسون دا قرآن و سنت شروع کری دی امید سے اللہ نور رنا ہم پیدا کی من شر النفاثات فی العقد دا ددی سر سر بیا تردن مخکرمگا ذکلوی فتنہ صد انکار حدیث پخلی ہوئی منگا قرآن منو کافی دے منگلا قرآن حدیث ساجد نشتا حالدار چ اللہ تعالی خپل کتاب کی فرمائی جن انزلنا علیک الکتاب لتحکم بین الناس بما اراک اللہ انزل الیک اللہ نے اے نبی تعالی اللہ کتاب در لے گلے صد پارا تب فیصلے کے پا طریقے سے اللہ در تک خود لے رہا اراک اللہ جدا دے انزلنا اغسر احادیث سورہ نحل کے منہ فرمائے لتبین للناس لتبین لهم قرآن کریم پتعدد پار را لے گئے چتب تشریح گئے خلق ہوتا بخار رستم کے مزاق وقت کی گجرات ہوتے ہی آگے تھے وہ مرزائی راغلو چاور تیریو چتب ضیاء غصر اب باس کہے اگر آگے وہ دا سیامی سڑے وہ دی خپل اعتراضوں نے گوٹا کڑی کر خبر اترے اکڑے مارتے قرآن منے ہوئے اب قرآن کو منو کر قرآن چینم یا کو کافری
میں مانے سدرجی او لگ راضی نسور النحل میں تراوی سزا لے تو بین سنس عربی بانے پیدم میں دا بیان و دا تبیان فرق شتاوے او سیم امانل بیان اسخ کارا کولتوی تبیان کو درخ کارا کولتوی شرح توی میں دی دو ایتونو کہ اللہ فرمائی کہ اللہ تعالی خپل نبی شارح دا قرآن گرزول دے شرح کرے دا نو شرح آئین متنی کہ غیر متنی غیری متنی کر متن جدائی شرح جدائی نو میں اگر شرح سشو ماتا و خیجرت چاو پڑا میں اگر شرح تمگا حدیث وایو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن کریم شرح آگا کہ منگا عام خبر بیا کو دا اصول پتور باندے منگا ایچ آگا شرح دا نو کہ تقییدی کئی ہو کہ اطلاقی کئی کہ آگا تفسیر کئی کہ تخصیص کئی کہ تعمیم کئی آگا باس پکی منگا دلتا نچیڑو چنا خبر واحد سرداکار نکی بیا بل لار کلاوی خلق دا اصول پر دا اصول قرآنی والے حدیث صحیح کہ خبر واحدی کار سی دا قرآن شرح دا کر کہ تخصیص پہ کہے ہو کہ تفسیر پہ کہے ناغا خو آگئے یروی زبد پرویز سے ابن دی بارہ کی تپو سکم پرویز آوہ کی جو اندے ہو ترنن پوری بیاد آپ پتہ ہونے لگے دا خصیص تپوس بکئی منگوائیو حدیث دا قرآن کریم شرح جدا دین نہ آگا تو جو ہے منگلہ قرآن پورا دے زنگ دا علاقی و عالم تیر شو تیر زڑے خبری آگا ماں دا قیسہ کولا آگا تا بخل کو پاہو کی شیعوی چاپ و توابی وی اب یار رستم کے وہ سیزہ دا شوی نرا شڑل و خلقو ناغوی بری زمگ علاقہ کی نوے کلے ورطائی دا شوی نوے کلے اگه ته پرویز چار اغوخته او هغه خلکو سمجھتا او اکثر مالدار خلق دا شاگردانی کنا حدیث کے مالدار ته اشاره ده متکئن علی ریکتی هغه سړی و خان دیر شي مولانا مراجعه کړو دعوت اور کړو خو چه او چرګانو وړي مزه ټول تلیو هغه ما ته دعوت نو را کړو حزم لاړ خو چالاک سړیو پیچھے میں عرص چاسکلی و سپاتی و پرویز سے تقریر کو ثابت اکڑ قرآن پکار دے قرآن قرآن حدیث تاجد نشتا آخر کے کسوک مانا تپوس کی نوسلیو کی ناغی ماں قتل نے یو مولا تپوس نہ کہو وی مائش دے وی چدا میں فخر منتی وی مائش پاسی دا ماں عزت تپوس کو ایک کوا وی مائش پرویز سے ابتا شوفا مانی شوفا پر ملک کو قانون کے مشتقن وی آو نمائی دامن تپ قرآن کیوں خوایا سڑا کپا کاؤ در وی ماں تیش یہ بابا کے خمون پہ نہ پوئی گو وی ماویش زمگم دغا عقیدہ رکھانے چدا مسئلے پا قرآن کے شتا خمون پہ نہ پوئی گو نو پیغمبر را تخولی دفاسی و فتنہ جوڑ کر نور دا جہل نہ ڈک خلق دی واجبہ نقصان دار ہے نن زیرم اکثر دا کراشینا فتنی سے پیدا کی کل یو نم کی کل بل دا ټول بنیادی پہ انکار حدیث بیات ساتھ ہے اما وجودہ خبر ہے احمد نمونی کے دیشی کا مرزایانی پہ انکار حدیث کئی انکار حدیث سوک دا قبر حدیث نہ مانی سوک دا سوال جواب حدیث نہ مانی سوک بکے سحر حدیث نہ مانی تو بری طرف روان سوک بکی بیا بخاری دا کنزل کئی زیادہ والی راوڑی ادرزان نے دین جو کڑے نو حدیث سحر راغ دلتا من شر نفاسات فی الوقت امام بخاری دری کرت راوڑے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانی یہودیانو جادو کرو دکہ یہودیان نسوارا زاڑ دشمنان دی زمگ د دین
او سو سره دوستانه شروع شو دیکھو ہم تو اسلام نافذ کو ارے خدا کلنٹن سره دراز خبرې کوي دا سره خبرو سزا دی سیدلتا په مسلمانانو بمونه راوورو او بیا تاغه سره په ټلیفون خبرې کوي نو خلق شکونو کوي چې دا وکم اسلام راولي دا خلک کری د اسلام میں ٹمبم کاغا اور ادل کی دی یاد یرینا یاد خفغان نہ مڑوے پاوم پیجنی سے چل وئی مڑا دا زمون دشمنان دی زاڑو اللہ فرمائلو یا ایھا الذین آمنو او ایمان والو لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء یہود و نصارا سر دوستانے مکوئے دی سر آشنائے مکوئے مرگر سے مکوئے دی خبر ممان انن داغی تحریکون شورو بیا دغ یہود خپل تحریک دے ابتدا نہ کڑو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانی جادو کو چدافلے بند شی لیوانے شی مذہب خراب شی رمت اخلاص شکر اگے کی بندونا اور کلو غٹے اور کڑے حدیث دا بخاری دریوڑ کرتا کہ لفظ دا یخیل اور راضی یخیل قرآن کریم کے رشتہ دا فرعون پا وقت کی جادوگر و جادو کو اگر چاہے تا نظر بندے جادو ہے لیکن وہ موسیٰ علیہ السلام بانے مسارشو سورہ طٰہٰ کی فرمائیں یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعام دا موسیٰ پا خیال کی رات دا چی دا با مڑا رسائی با ماران دی منڈے ہوئی خیال کی رات صرف خیال حدیث دا بخاری رازی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا خیال کی دا سے خبر رہا ناول خیال ساتے سحر پا نبی اثر نہ کڑے داغ پا عقل اثر نہ کڑے عقل ولنے زائل کڑے لے ونے کڑے نہ صرف پا قوت خیالی اثر شے دا اس اثر نہ کا اور قرآن کریم کی چویل کہ کافران وی ان تتبعون الا رجلا مسحورا یو سڑے سدا لولی کنا نواتا ابن جریر کو ډیر مخکنه مفسر متقدمینو کې هغه د اعتراض جواب نه کړي لیونه نه بیا تازه کوي هغه جواب کړي او هر مفسر تقریبا جواب کړي هغه دا هغه وی مسحور خو هغه چاته وی چې هغه تاریخي لری او ډوډۍ خوري هغه ته مسحور وي هغه دا خو بشر د خوراک کوي نہ مسحور خدا مانا وا عربی دا عربو نے ذکا اگر شیر مسحور بلا مانم شچ سیر کڑے شے دویم جواب مفسرین کی مسحور آچاتا ہوئی چاہا مجنونی دواجہ دا جادونا مجنونی اور انبیاء بانی دا جادو اثر دا جنون ہونے شے چلتا اگر چدریم جواب دارے چاہا مکی صورتونا پابانی کی سحر نہ خلق وے پد سحر شہر دروغے اور سحر واقعہ ہو پا مدینہ کی راغلے امام دتے پا نبی دلیون تو بھی سر نہ کڑے خیال بدلے دل ددے مثال سے لگا بے ہوش کے دل بے ہوشی او بیماری دا انبیاء علیہ السلام بیماری راضی کا نا نبی وسلم بے ہوشی راغلے دیر علیہ حدیث نہ منکر شول امام بخاری دا کل ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ تے کنزل شروع کړل چې دا په امت کې مړه فتنې پیدا کی ګور داسې حدیث راوړي دا بے علمی دا جہل لے چاہیے حدیث نہ مانی کله وی سیر چې حرام دی نو د اثر څنګه شو چې سیر اثر کوي حرام شی اثر نه کوي تو د چانه ڈوڑے راپٹا کی چرچا اور اخرے نہ مڑے گی پہ کا نہ مڑے گی نہ مڑے دل ڈوڑا سر دے اللہ بکیشی حرام ڈوڑا تو موڑ نہ کھڑے سر اگر بے جدا مسئلہ دا شرع قائد و خیالی کیوں گورا چا حرام تا رزق ویلی کیوں کنے ویلی کی خوی خو اللہ دا طرف نہ کا اثر بکیشی
حرام باندې اثر اشي الله دی دنیا کې دا ابتلاء زهره د امتحان زهره نور قسمه قسم راضی او د حدیثونو انکار دای مرګریم پیدا کی کړ ځان تسوک موحدین وي توحید والا ابل مات شای چیو خلق و تعلامہ سے بھی خواہ ماہر فی اسماء الرجال ادی مشہور کرے پا خان بادشاہ خواہ دا خپل خان بادشاہ استا چاغابل سواد کیویلی چی امام بخاری چی سمر راویان دی دا کتاب طول متکلم فی دی ما سوا دا درونا پرویز آغا کار نو کڑے لکا سنگ چی دا پرویز ویو کو چی خلق ټول د بخاری نه واړو ما د چاوي نمورته امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ متکلم فیہ دیو کنه په ایمان علماء تو ہے رالا خطیب بغدادی په کې څومره باس کړي الیاذ بالله کاغه موږ مخه تراو متکلم فی معنا اوسوک چې خبره په کې شي خبره خو انبیاء په سیم شي کړه ہوئے یا اللہ درخواست میں دے دا اللہ قبول کا دے خلق دا خلی زمانہ واڑا اللہ تو فرمائے لے موسیٰ ما دا زان ندی اڑولی نتانے سلواڑو زمان مخلوق دے ما پسی لگیا تا پسی ما نہیں لگیا متکلم فی خاریو سڑی دے خلق دا حدیث سر دشمنی دا پرویزان دا داغی جنٹان دی شدا خبری کئی شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی حجت اللہ کی مقام ذکر کرے د بخاری د مسلم بیا فرمائی ومن یحون امرهما فهو مبتدع سوک چې د بخاری مسلم د شان گستاخی کوي تذلیل او توہین کوي نو دا غټ بدعت دی تو ایسے نے سنا تو پس بجما دعا کی دا بدعت دی اخو ٹھیک دا ام بدعتی لو خدا خو عقیدی بدعتی دند بس ولې مونږ کوي دې مولې په خپل جماعت کې ساتل غټ بدعتی ساته سلطان الله بلتان نقد تای سمبٹ کېږي وړه وړه مسلې راوالي غټي پرې یې داخله خیال ساته ګوره تبام نکی گمراہ هم نکی دا فتنه بل فتنه سره دریم شی ومن شر حاسد اذا حسد دا بل فتنه ډیر داسې فتنې شته چې د حسد نه پیدا شي اگر چې هغه په خپل د خسړې کنه خیلم دی ور سره مسلمان دی کافر بنئ رونه د یوسف علی السلام یاد کیا کړ کافر خو نو او هغه حسد د خپل رور سره وکړ دا حسد نه څومره ګناهونه پیدا شول سو ځله دروغ ویل څومره دوکې جوړې کړې لار ته تکلیف رسول له څومره زمانہ رور ته تکلیف رسول له څومره زمانہ دا ټول د صد وجنه دا فتنه دار حسد دا وای آخری اللہ کامیابی چالا ورکڑا حاسدین له ور نکړه چا سره چې حسد شو اور علاقه مینت شروع کو چې مونږه معاف کړه مونږه غلطی شوه دا او لا تسریب علیکم اليوم دا خیر دې معافی ملامت نه د څومره لوی فتنه یوسفی او یعقوبی
دارسن پیدا شوا دا حسد نہ کا حدیث کی راضی دب الیکم داولم من قبلکم مخکنی خلق دی یہودیان قرآن کے حسد اکثر دائی مرض ذکر کرے حسد من اندیان حسین اگر یہودیان اگی حسد کئی کون آغا مرض پتاسو کی مرا روان دے پتاسو کی دبا یا دبو دم دم سر راضی آئے دسوی حسد سمانا چھ بول چاوانے پیرزون نکی پختو گیری دوئی یو نعمت پبل چاوانے پیرزون نکی یا دی سڑی اللہ والی اسپینی جامع ورکڑی دلے والی دا مکان ورکڑے نو دلے بیادا علم والی ورکڑے دا دمرا علم چھ دمرا طالبان و سر شاگردانی دمرا والا خلق عزت کئی بس پدیبان حسد شروع کی جدا کو دلنو پکار مالا پکارو تو نعمتون پزان کے منحصر کئی چو مدرسم زے مقررم زے اکرام عزتم صرف زمائے مشریم صرف زمائے صرف آنا کی لگے یا آنا دے تو یہ حسدی دانش اغدی اگی یا اغدی غریبی مالدار دے نہیں یہ با مالدار یہ با خموڑ کو حسد جدا مرض دے پائے زڑ کے پروت دے حسدی با اللہ بانے اعتراض کئی چتا دا تقسیم والے کو چپلان کلے دا نعمت ورکا اور گلے چھ نفس حسدی نا خود یا انسان پزر کی دن نبی ماری دا مونگا پسکو ولیکن اذا حسدا اذا اظہر الحسد کل چلے پدے حسد بانے عمل شروع کی کل چلے دا حسد خکار کی کارس کی بیا پا حق پرست بانے باطل فتوی لگئی دا حسد دا وجہ نشی کا مر دا وا بیشیر دا مذہب نہ منی ادا اولیاء نہ منی بزرگان نہ منی بس دا حسد دا وجہ دا فتوی شروع شی کله چې وسکین بیا رپورټونه مو کی حکومت کی شدا دا چل کې او شر کې او دا فساد کې او ملک خرابې مولای په مسله پوریږي لیکن حق پرس پسې دا کارونه شروع کی خاص کر یہودیت مرض چو چاہیے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره دشمنی کولا داغه لوی مرض سبب سو حسد قرآن کریم کشتا سنت کشتا یہود خو پیدل یعرفونہم کما یعرفون ابناءہم زامن بشانت دا پیجن چدا خډیر بیا منی پکولے نا دا حسد دا واجی آیا حدیث کے راضی چې صحیح سب آئے حدیث کے منکر دا ابن کثیر ہوئی صحیح سب آئے کہ صحیح دا راغلو دعا ویزش دی نبی لڑ شو مدینہ کے کا نا بولا تے نبی ہوتا ہوں خوشحال شي مړه یو سړی د شي لړ شو ولا رالم سره ته وته پوسلې هغه جواب وکړ دی با جواب خوشحال شول هغه ته چې ما نبی مانه اقرار مو کو نبی اپ ما ایمان ولې نه راوړای تاسو ناغي یو وجدایل داخله ایمان زکه نه راوړي د حسد د وجه امونگا دوارا خود یری دا وجه نراوڑو کنی مونگ تخ معلوم شو یریگو او نور یہود ولی نراوڑی ایمان حسد دے چه دا مڑا اوس راغے دا قریش و خلق اوس پورے پکی پیغمبر نو او اس پدی کی نبی پیدا شو او عرب چرے پنگوانے مشران شول نبوت ان دی طرف تلڑ ددی حسد دا وجه دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر یہودیانو دشمنی شروع کرے نماز کو دا دریم لوی منشرا د پار د فتن یہودی فتنے ددی منشا صدا حسد پیدا کے دل ومن شر حاسد اذا حسد حسد والا پخل کو بم تیار راولی ولی درو فتوی کی ولکن اللہ دے رب الفلق اگر خبر سپاکڑے دا سبائے رسلے رنائے پیدا کرے دا قرآن و سنت عالم تراوستی دی نہ تو قرآن و سنت پر انا کے حاسد مرض گو رہے
چہ حسدیہ سے حسد کئی اللہ خپل کتاب رسی یہودیان مبارک ہوئے دی خو حسد کی یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم یا یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. دا حسدیان کوشش کئی چرانا مڑکی خد قرآن اور سنت رنا مڑکی دی کوشش کی خو اللہ دی کوشش نہ کامیاب ہوئی اللہ بخپل رنا پورا کئی. سلورم سو ورپسی آئے سورت کے اغسل من شر الوسواس الخناس واغی سر مخ کی یو درے صفتون اللہ ذکر کرل یو دے رب الناس بل دے ملک الناس بل دے الہ الناس. اگر توحید چتاسو قرآن کی لستل داغے خلاصہ ادری اگر اسماء و صفات الہیہ چی بشمار علی داغے خلاصہ مرجید ادری سکر ادری پا آخری صورت کے خاص کر دے درو سر رسو وسواس ذکر کر یو خدیر پارا اشارہ دغا وسواس پدے درو توحیدونو کی بتاوستا وسوسے چی پدے درو کی ذکر اس طرح مناسبت ہو واقعی چی بگے دا وسواسم درے قبائح ذکر کر. آخر کی قرآن فرمائی پا آخری صورت کے عقیدہ اخبر اخلاق کے پا اللہ یو عقیدہ صدد ربوبیت رب کے حدیر معنی لکھی مفسرین والے لغت قرآن کے سمو مستعمل لے مشہور معنی رب سے پالن کے پالن کون کے شے پا دم دما اچت حالت مناسبت رسی کا دیتا پالنا ہوئی رب الناس دیتو ہی توحید ربوبیت ولیکن اللہ سنگا رب دے اس وقتی او زید تلم انتا دا غاخانیت شورو دے ماذا چاہے 400 کی مرکز دے بانڈو کی گردی خلق گمراہ کی سڑکوں دل جوڑو دا جوڑو پیسے والے لونا دل بیا مدرسانی کو پخپل اسکولونو کے اسپتالونو کے دا فتنہ نہ کر ولی فتنہ نہ لاول مان تا ہوئی مخ کی چیلاس تمونگا چا بوتلیو کلونا توسیاد نے سمر وقت کی کیریشی 2-10 کال کی دا عبید اللہ سے چترائنی دام را سراو یوز زمون جلسوا دا غاخانیت پر خلاف کی اسماعیلیت پر خلاف کی ارگل چاہا موضوع نما مرگر دیلو چاخر دری سے کتاب منگلہ پیدا کہے گا صفتیں خوراتو لگی کتاب فاغی چالا نہ اور کہیں دا پڑھ دین دے ادی تو باطینیہ ہوئی دا زاڑا باطینیہ دی خیر یو مرگرے پر ایک کامیاب شو سب پر طریقہ باندھے دائی کتاب راغست و فوٹوسٹے استلو مانگ لے راڑ ماس رشتہ ای تو درسون دے اغا خانیت ہوئی درسون ای بخبل جماعت خانوں کی کہ ای مسجد ہوتا نہ ہوئی دس اخکار کافر مسجد نہ ہوئی ای جماعت خانہ ہوئی ای بائی کے درس کی دائے پاگئی کی صاف لکلی چی کریمہ زمانہ دا لا الہ الا اللہ علی اللہ دا الفاظ صاف چاہے دادا حلول پتور ہوئی کپار طور ہوئی حلول پتور ہوئی دی ہوئی اللہ تعالیٰ پا علی کی تن نراغل رہے حلول کریں ذکر علی دا اللہ خوائے ددی کفر کی سوک شک کی کسوک شک کیا پخپل کافری آغا شروال دی ملکشتا گرزی اخپل فتنہ خوری پا پیسو باندھے ناغی کی بازی ہوئی چی باز کسان پا کراغی ہوئی دا بعض کسان چکور تاس والا استاس دے غریبان والا ڈوڑے منگا اور کو پیسے منگا اور کو تربیتی منگ کو اور داغے نبی استاس بچی پیدا کی دا سے شو چی دا بچی آغا خان پیدا کھڑی ملازمہ ہی جوڑا کھڑا در ربوبیت دعویم کئی در ربوبیت پخپلا اگر چاہے فرقہ ہم معصوم گنی دا خدا مرتبے دے رسی پدی ربوبیت کے خلق سمر شک پیدا کو وسوسے رالی
ہاں مفسرین لکھلی نور علماء ہم وہی توحید ربوبیت کے مشرکان شک نہ کرے قرآن شتا انہاں متپوس کے چا پیدا کریے اسمان نظم کے چا پیدا کریے بھی اللہ حروس بگی سخل کرال اگی ربوبیت کے مشکون پیدا کر چر رب سرے پالنا کون کے مانے دا پالنا سیزون پیدا کون کے دیں انتظام کئی زمین استاسو دا پالنے انتظام کئی بوٹی پیدا کئی غلے پیدا کئی خوراکون پیدا کی وہ پیدا کی روڑے پہ پخوا ہے ندیر آلت سے ہوئی چھے دا مڑک کے دیشی چھے دا عالم انتظام کئی سوک یو ولی کئی آغا ولی تا قطب ہوئی دا آغا پہ امداد کے سلور غوثانی قطب نہ مانے غوث نہ مانے غوثان نہ مانے دادا سی عقیدہ شو چھ بریلیان پریدا کل دیوبندیان پخپل کتابوں کے لیے قطب زمان اور قطب دوران اور شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ تم غوث ہوئی خغاص عجیبہ آفت تے دا پینڈے شیخ رحم اللہ اگر نشاہ تپوس کو کہ مولانا تانوی سے پلان کی کتاب کے گور دس مسئلے دی غلط ہے ناغوی داغی محدثانہ کتابوں نے گورا ہے تصوف کتابوں نے گورا ہے اور دا بیوی دا بعض تفسیرون مبارک داغی کلمات زمون دا جذبے کلمات اگر دا تفسیر روح المانی تفسیر ساوی اور تفسیر احمدی یہ فرل درجے کے صوفی ہیں ان کے قول کا کوئی اعتبار نہیں فرل درجے کے صوفی ہیں مانا تصوف نہ دین بچ نہ پاتی کی دا عظیم فتنہ نہ ڈیر زڑا قسم قسم رنگ کی راغلے دا لوی علماء کی دن سرایت اکڑے کیریشی کی بات اللہ تعالی لوی علماء بچ ساتلی دا تصوف سرسر دن بچ ساتلی شویدہ دا غلط عقیدونا خو عام داغی کم غلط اور ناکارہ نقصانات شدی آخو پڑھنے دی تصوف پہنچا مانے انسان کل دا دعوی کی کہ دا دیر عبادت دواجے دا دیر ریاضت دواجے پہ انسان کی دا خدای اثر پیدا کی گئی حلول پہ گرائشی ناغت عبادت ماف شیخا مکو عبادت تو چل عبادت کہ اللہ کو پتا کہ دن نہ رہے آئے کہ ویلو داغی اقوالو الرب عبد والعبد رب فمن يعبد ابو خالد شاعر تیر شو عبداللہ استاد خان اغم صوفی و شاعر سے نام بکے شرک عبادت سے کپ وحدت الوجود کے منگ واقعت شدا کو غلط ہے وحدت الوجود تو سڑے ہو رسی بیا بد اللہ عبادت نہ کی گنے مشرک جوڑی گئی دارسشی نے پیدائشی دار پیر مرید نداغینا پیدائشی رداشی پا عالم کی یو ولی آتا قطب وی قطب معنی سر دنیا انتظام آگا چلے عظیم فتنہ اور عام ملکونو کی نوم دا بالکل اخکارا ما سوا دا سعودی عربنا یہ بابا کی خوان تا سر نشی پورتا کرے کار کدے نشی نور خوارز فتنے مغرب کیوں گو رہا امارات کیوں گو رہا عمان کیوں گو رہا دوبئی کیوں گو رہا دی ملکی ہندوستان پاکستان ایران کیوں گو رہا دا تصوف ناشنا لاری پدی ملکونو کی سلور لاری در سلور مذہبون سر ٹکائے سلور نور دلے جو کری چدا سہرور دیا دا چشتیہ دا قادریہ دا نقشبندیہ دا مذہبون خصوصانت شترے اے مشتا مونږ دغه احترام کو شهید الله د دین ډیر خدمت کړي خدای چاته نه ویلي زمون خبره به دلیل اخله ویلی بو چې مونږ د کم ځای نه راغستی دا غځای نه رااله زمون خبره چې به دلیل عموما د دیوال ته ورځای صحیح حدیث ته ملاو شیندا به زمون مذهبي دا اقوال دي داغي ولیکن د دې سند د چې دا نقش بندیه دا قادریه دا دیو کے جہر کے ذکر باندھے اور گڑا بکے جذبہ بدر باندھے راضی
ارے بلکہ وہ لگ پٹ پٹ ہوئے سر بڑا ہے ناشنا ناشنا چیزوں نے دی جب بدا سے آڑے سب کی چشتیاں رال چ ڈم تو بم کے گڑا بم کے بدی وہ خلق راج مکی ندا بد اللہ ذکر ہی کر وہ دا دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین ناشنا کار داغد دین سره کړي په سلورو ډلو کې دلته تقسیم کړ اما عرض کو چړي دیوبندی علماء لوی لوی ګوره هم بس چې ګوره نه جی نقش بندی دے ادا قادری دے او پدې کې پدې سلسله کې داخل لے سلسله من زنجیر خا دا زنجیر غاړه ته پروت ده دا ټولې فتنی چا قسم رنگ کی پیدائش پاگی کی دا تعلیم رالے سے قطب شتا قطب خواہ قیوم زمان شتا بکے قیوم زمان اداولی دلتا پا باڑا کیوں پیداشو ہے کن کتاب کی اخبر لکلی موردیم لکلی دا پخبلم لکلی زد قیوم زمان قیوم زمان اللہ فرمائل الحیو القیوم او قیوم بل نشتا دیوی زخویم کن آخر در خلقو سترگی دا عقل چرت لاڑ چتا اللہ سے صفتونو آغا دے خلقو زان لکے خود دا اور پسی روان دی ولی دا موریدات دے کہ مورید دے ادا مرید دے ادا پلان کے دے آخر دائی کفر تا ہو گو رہے کا دویم ملک الناس ہو دویم عقیدہ دار رب دے مانے نعمتوں نے فضل احسان دار سے پیدا کری دائیں تقسیم کری پدی نعمتوں کے بعض حلالی نو بعض حرامی بعض جائزی بعض ناجائزی سبب کے ثوابی سبب کے عذابی دا قانون بسوک جوڑے ملک الناس سرد فیصلہ کی اللہ بے جوڑے ان الحکم اللہ للہ دا حاکم صرف یو اللہ رد شرک فی الحکم بولے بمل کے خلق نال چاہے اسمبلی بھائی اسمبلی آواز کی جو قرآن و سنت ب سپریم لائی خبر ٹھیک کرے کلمہ نے خدا ایمان کلمہ جو قرآن و سنت سپریم لا مانے اعلی قانون دے ددی مقابلہ یو فقم نشی کولے ددی مقابلہ یو امامم نشی کولے ددی مقابلہ یو مولا و پیرم نشی کولے دس کریمہ ویلے دخا بعضی مولان پہ خبوش فقہ پکے نہ دے ویلے یاد خپشی خبر ہے ٹھیک کرے گا منگ زگا خبر ہے تو منگ ٹھیک وایو فامداد بالا گئی کو چے میدان تو گور چ عمل کیو کنا کہ عملی میدان ترازی ہو کنا ناغب کی داو شدا بزے سملے تو پیش کو افاس ملاستی خی سملے اور ایدا اکثریت چ صفہ سلوشی ہاں اللہ یو قانون منظور کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منظور کرے اور اللہ فیصلہ کرے جو ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم سنگ صفادین دا اللہ اور رسول فیصلہ اشترے قانون اشترے قرآن و سنت اشترے نستاذ بگ سے اختیار ہے دا ہس مومن خزی دا مومن سڑی اختیار نشتا نہ دا اسمبلی اختیار شتا نہ سینٹ دے کسرے دا اختیار شتا چاہیے دے رد کئی اچھا رد چین بیا برا دی دا اس اسلام نہ کئی رد کا نواقی کافر بھئی کرا دینا کہ مسلمانان منہ اڈیر خوشحال ہے اور بیارے پہ عمل شروع شی نو چاہ لگی دلی دین چدا شے دا قانون جائز دے ناجائز دے سملے دس پارا لے چاہ بخبل جماعتوں کے مقننہ جوڑک شی چیز زمگا مقننہ سو کسان دی مجان قانون جوڑی وخا چدا جائز دے و کدا ناجائز دے سو کوئی امامان شری بس آگئی حلال و حرام جوڑی جائز و ناجائز سو کوئی دا پیران و گفت اعتبار پیر سے گفت کری کر حلال دے نو حلال ہوئی بس اللہ فرمائی تاسو بادشاہ نہ پیجن ہے بادشاہ سوک دے ملک الناس دے یو اللہ مونگے ٹول رعیت یو رعیت بانے دا بادشاہ قانون فرض دے دا اللہ قانون دے قرآن و سنت کے
سے حلال کړي او سے حرام کړي بس دا و معنی دې کې بس سره شریک نه جوړای دا عقیده تم کوله دریم دار چار کلا رب دے هغه مالک دے حق په موږ باندې شتاو کنه حق شتاو کنه او حق شتا نبی سلام معاذ ته پوهیږي حق د الله په بندگانو سره هغه ترا ته وایا زهنم پویا وی حق د الله دار په بندگانو ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا دته الہ الناس حقدار د بندګۍ د ټولو خلقو دا ټول خلق به داغه بندگی کوي او بندگی به په طریقه د توحید باندې اخلاص باندې او الہ ویل کی غیر اختیار مند نفع ضرر دوم الہ ویل کی واقدار دوم مشکل کشا دوم مصیبتوں اندر کو ان کے راوسن کے الہ صرف یو اللہ آخری کلمے داغه ټکه د توي چې لا اله الا الله قران په الہ باندې ختم لیکن در درو عقیدو په خلاف کې یو مرکزی شر دے چاغه ته وسواس ہوئی اول خدا پر ربوبیت کے وسوسے اچھی ملکیت کے وسوسے اچھی الوہیت کے اچھی شرک راولی کا کفر راولی ماس کو داغ سلورم منشرد پار د فتن او د گمراہ ہے ادا ټولو مستقل د او زیات ارز کے مستقل صورت کے راو درې حالات دا ذکر کړیو د الوسواس وسواس مانا لم سے کئی پٹے پٹے لم سے گناہ طرف تھا خیر طرف سے چیز را بلی اگیت الہام ہوئی خیر خبر بزرگ کی رائشی نہ تاثر ملک دے ناغدہ القا کی دا شر خبر شرائشی دا استابل مرگل شیطان دغت ہوئی الوسواس لم سے کئی دا گناہ باب دا ربوبیت کی یا ملوکیت کی ملکیت کی یا الوہیت کی توحید کے تو شکو نہ چاہیے نورم شکو نہ چاہیے تو قرآن مبارک ہے تو سنت مبارک ہے کم عارضو کا مخ کے سمر فتنی دی دا ټولو فتنو مرکز سے شیطانی وسوسہ رسوراجی کے شیطان جنیوں کے انسیخا دی لگی وسوسے چو بمل کے فتنے پیدا کی وسوسید چې په پټه د گمراهی تباړو بزان پويږي نه مرزا غلام احمد دا کتابونه باندې ګوره عوام خلکو ته اجازه نشته ولغه یو شیطان پیدا شو د خلکو د گمراه کولو د پاره د مخ کې نه لیکل چې کینو ډېر خسته کوي خلک به دوکشي ورسره ساتو سیلر شي نو لیکن بل فواړي چتا بیان دلیل لے پدی بانے کہ نبوت دا اللہ نعمت تے اللہ تعالی خپل نعمت بندینا دیو جن زم نبی کڑے کرا بکتی دے تلڑ ناپو خلق دی دای کتاب نہ گوری سوچ قرآن کریم نہیں لستی سوچ دای دا وسوسوں نہ خبر نہیں ہر یو کتاب والا دا فتنوں والا دا سید کہ پرویز تفسیر دے ناغش گورے نو دغه سے خبرې کوي بعض خلق له دخان نہ مزور کیچے دیر خیری کلے پرویز تفسیر دے بیان میں بریان تفسیر دے تفسیر نعیمی گھرو دیر خیمانی لی کلی پکی 11ویں شریف میں پکی جائز کرے مما رزقنا ينفقون کے بدزے فزدے دا ہوا سوسو والے دی کنا دی خدا سے خبریں بکی چتا دو کئی سوچ تا سر رنا نہیں کنا دا تیرو والا خبر مگورا دا سے نور فی الدین دے جماعت المسلمین دے سبق المسلمین دے سبق یا سبل لے یرا ډیر خو تاریخی لیکل او بل یرا ډیر خو تفسیری لیکل لیکن هغه بنا تفسیر په انکار حدیث باندې ډیر حدیث رد کړي غرض هغه اصول من دي چې کوم د محدثینو دي کنه چې راوی ضعیف دی یا مجروح دی نه جی بس دا قرآن نے خلاف ہے الخناس خناس مشہور معنی ادار چاغ رسوکی کی ڈیر چان رسوکی داغ چانا چلا یادیم داغ چانا چ قرآن بیانیم اذا ذکر اللہ یخنسو بیا رسوکی خپ قرآن سرائے شیطانان رسو کوي ځان قرآن و سنت سرا ددید فتنوں نزان ساتا ہے
مقابلہ دی نشی کولے دوما تکڑا نہ دے. امام بخاری اشارہ کی خناس کے مانل تیزی اور کون کے چکا اور کی سڑی لا تو گناہ باندھے بنا روا باندھ کھاؤ کا نا بولی بھی رستو شوے خا شب تکڑا شوے خا. دریم داد الذی یوسوس فی صدور الناس مخ کے صرف وسواس ویلے دکی تقید کی دعوت تخصیص د وسوسے یو مشہور معنی دار ہے کم سے توسوسہ رسی سرسری کار نہ کی ڈیر محنت کیا سینے تے رسول کی سینے ددمو کوشش کی. دوے معنی دے تو ذکر المحل ارادۃ الحال ہوئی کم مسئلے چ زړه سره تعلق لري شاید د عقیدې مسئلے ہوئی لیکن مخ کے تیر سے رب الناس ملک الناس الہ الناس دا کم وقت ددی مبارکی وسوسه توحید مبارکی خلق تشکونا شي شرک به دی وی چې نه دا خو وسیله کله وی دا کرامت دے دا عقیدې په مسلو کې وسوسه شي نو خلق گمراہ کی بیا د منځونه نه نرستو کیا نے دو کا قید ذکرون نہ وتوی بلاس کیو تسبیح والے چ زری کم از کم 2000 ہوئی کا اور اس کے اللہ یاد ہوا ولا غپوی دے چ ذکر اسم نہ قبلی دے مشرک شه پر لگیا دی ہندو سڑے خدا ناراض ہوئی دا سوق دی من الجنت والناس دا پٹ مخلوق نری جائے تو پیریان ہوئی ای د جن ہوئی انسانان چ کم مختار دی دا دو قسم شیاطین. قرآن کریم کے عام طور پر جن مقدم روڑی ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کم دے شروع سراوڑی انت جدا نقطہ بیا مخ کی ول ذکر کئی تو کہ انسانان لا نو پیدا آدم علیہ السلام نو پیدا چ مخ کی جنات پیدا ہو گئے قرآن کے شتا حدیث کے شتا والجان خلقنا من قبل من نار السموم قبل مانے قبل آدم دا یو قسم دے پا مخلوق کے مکلف چا اللہ در انسانان نمخ کے پیدا کرو اوسم آغیشتا و پیدا کی اور قرآن کریم میں تعریف کرے چی جن ستوئی انہو یراکم ہوا قبیلو من حیث لا ترونہم اور دیتوئی چی تاس تنخکاری باسلی شکل بانے و تاس ور تخکار ہے. بیا پرویز دی کیو مرزا غلام احمد دیوئی دا فتنو والا چی جنہ مر جنہ سیدھا کوستانیان دی دس ظالمان ویدی خلق آدم علیہ السلام وقت کی پیدائشی دانا مشران دی کلوی دا ورطای جن دا خمون تخکاری دا خود خار ترازی دیر دلتا تجارت سنے دی دا اخکاری تو سنگوائی چی نخکاری کہ جامع آغوستی و خطام آغوستی تا تولی بھی انسان ہوئی دا سے ٹوکی قرآن سنت پر دے مخلوق شروع کری دا قسم فتن در ٹول فتن و علاج تو شر قرآن خدا مکوئی چی قرآن ختم کو نبی شوٹی کے تفسیر دا ترمیزی کی روایت رضی دا حال مرتحل پیجنے صحابہ نا یہ حال مرتحل دیتے ہی جو قرآن ختم کی نبی شروع کی دا اور رسم نے دا حدیث بن عمل دے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین افتتاح شو افتتاح کو کنا دا درس والا او کنا داولی دیکھ دو نقطے عام یو خدا رے پر ختم مانے نن شیطان بم خوشحال شی اب وہی جرا خضر مولی سے ابن خلاص شو زمان مازغے اخوڑا سب محنت کو مو دینا ناڑی بیا آزان خصمان اختصمو فی رب نمون ورسائی تو مخوش آلے گا مونگے بیا شروع کو سورہ فاتحہ پر نیت بوائیو چی دا درس بیا ہونی اللہ علیہ توفیق در کی دا سا ابلا نکتم بکی داوا چی دا سے علم خونے دا سے کتاب نے چی پیو کرد دا علمونو بانے تا سوی حاتا ہو گئے دے پسیبل کتاب دا دین اچت شتا نا کافیہ دے ہوئے لنتوائی دا علمونو ہمائیز دکڑ زو سرجامی وائم خواہ خدا ہونی شکر ہے چی تا قرآن دے یو ظل ہوئے یو ذکر دورہ اکڑا یو تفسیر دے پیو کو تو باس جی مائیز دکڑے دے سب از دکے خیرات دا کدا سے پیو تفسیر و پیو استاد از دکے دے کنا
نو په زرګونو نازما بنی په لکونو تفسیر نشتا فار قسم جبه کشتا خو یو به پورا وکړناول د ملکی او حال دار چې ګوري هر یو تفسیر ہر تفسیر کے بعد بل تفسیر نہ زیاتی سفیدہ خامخائی گا ددی فیدے تفسیرونو ختم نکڑے مفسرینو انتہا تو نہ رسولے علماء شرع ددین نہ مڑی گی لاش بو منہ علماء نہ دا پے کرت بانے اگر کہ سڑے بے لگزدکی خدای د علمونه حاتم نشو کولے نو بیا به ګورو بیا به لولو بیا به لولو ذکر بیا شروع کو چې بسم الله الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین ټول صفاتونه د خدای توب خاص دی الله بل چاله د اولوہیت د غیب دانه د واقدارې کارسازه مشکل کشای صفاتونه کې د بل چا ټول عالم په تربیت کې پالنه کې واغه ته محتاج پالنه کیا نعمتونه پیدا کړي دغه نعمتونه شری دا بیا تقسیمی عامم تقسیمی چیت رحمان وی خاتم تقسیمی چاغ رحیم نے رحمت د الله نعمت ہی کا یو رحمت د بندگان ایتو رقت القلب زړه نری شوی ښا د الله صفات د بنده په شان دي نه د الله صفات د رحمت سره تفضل او احسان فضل کول نعمتونه کول احسانونه کول اور پسی ہوئی دا نعمتونه خدا سو خوریا اس کے اغونده خدا مو ہے جو خروس کو حساب کتاب نشتا خیر جویش با نہ مالک یوم الدین دا عقیدہ وسات ہے یو روز کرے د حساب یو روز کرے د جزا مون سر زمون د نعمتونو حساب بکی لتسالون یوم الذین عن النعیم دام پاکیدہ کی مرا والے شرط بابا و اخلاص کی نکب میں اخلاص کی سفارش بانے مبشم نہ اتقو اختیار من یو اللہ ہے سب بے بچ گئی بیادات مکہ ہے کہ عقیدت صرف زر کے استاد وسدا پورا وش موحد سے وش موحد بے عمل موحد نہ ایاک نعبدو عمل د توحید بم پیش کوائے چاہے تو یہ بندگی پطور د توحید اور اللہ نہ بابا کی مدد غواړي یا کرستین بغیر داغه امداد مناکار نہ حاصلی دام خیال بنے کہ دا عقیدہ یا دا عمل دا شرط اورس پورا نہ دا اورس نے پورا بلکہ دا ہمیشہ پکار اللہ نہ بغواړي چې اهدنا الصراط المستقیم سیدھا لار ما مون توخه مون په ہمیشہ روان کې مون لدای توفیق راکې سیدھا لار کې دخل کو جنگ دے یوې زمانہ بلوي زمان اللہ وینا زرت سڑی خیم الذین انعمت علیہم خلق چې د الله احسان دے پاغي غضب بھی نشتا گمراہی نشتا اور قرآن نزائے فضائے معلوم ہے کہ پیغمبران دی اور صحابہ دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما انا علیہ واصحابی سیدھا لار آئی چې د نبی صلی اللہ علیہ وسلم لاری او د صحابہ کرام کہ اللہ ہم پایا وان کلک کے مضبوط کے اللهم آمین عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ قسم عبادت کیا کئی چکم اللہ تعامر کئی آسمان کی کم عبادت کی عبادت کی گن ملائک کم عبادت کی آگے عبادتون آگیم کی چکم آسمان والے اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا واحزاننا اللهم انا نعوذ بك من جهل الضلال وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك اللهم انا نعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأن نظلم أو نظلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم صلى الله جب کتاب کی
د ټول ائمه سلف صالحین او خلف نیکانو ټول په اجماع بلکہ انکار دا اللہ دا شریعت نہ دے دا قسم قسم فتنے دسن پیدا کی دے سلور سجن یہ اوسر جہل نہ پیدا کی گئی خلق بتیرو کی دا قرآن نہ خبر دا حدیث نہ خبر ولی اللہ پل کتاب کی بخبلہ فرمائی وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ چاہیے اللہ دے کتاب نا معمولی غنتستر کے پٹے گئے معمولی شان پیو مسئلہ کے پرے خود پیو فیصلہ کے پرے خود شیطان بدر پورے ان خلم اللہ ہوئی در سروار و خوصی تب دبیا کم خاصی ناکار سیزنوں بدر تخیص تکی گمان بدائی چی دا زد دین کار کوم زب سید لار روانے محال دادے چی جہنم تب روان قرآن کریم چی چا پرے خیرے حدیث دا نبی پرے خیرے نائی پدی فتنوں کے اختشی در قسم دیتوی دا جہل وجہ جہل تے اشارہ پدی آیت کی ومن شر غاسق اذا وقب غاسق سے تو تیرو والا دا تعین نشتے جس صرف شپیت ہوئی تیرے ظلمات قرآن کی دو قسم ذکر دی یو دی محسوسی تیرے لگا دشپے نواقی دشپے پر تیرے کم دیر شر پیدا کی دیر تکالیف و مصیبتوں انسان تا پیدا کی اگر عام محسوس کی خلق پیجن غلی ڈاکماری مارانی لڑمانانی لیکن یو بل ظلمت تے دیر گہرا ظلمت لیکن غاسق ویلی کی عمیق ظلمت تا ڈونگے تیارا نداغی مصداق دا ظلمات معنوی اور سر جہل کم انسان سے تو قرآن نہ خبر دے حدیث نہ خبر دے دتیل کی غاسق دے خاون دا غسق دے غسق پد باندھے احاطہ کھڑے دا دے تیارو ددے وجہ نہ دد وجہ قسم قسم فتنے پیدا کی یو فتنہ طرف نہ سی خلق قرآن نہ اڑئی فخبلم جاہلی نور خلق منع کی جو قرآن مور ہے دادی جی دا وابیانو کتاب دے وابی وشی حدیث رخ اخکار دشمنی چی دا مرد دے دا وابیانو علم دے خوال لڑ نشہ دا داغی یو شری چی دا اینا دیر فتنے پیداش دیو جنا کل چی پدے ملکے اگر چی قرآن قراغلو ولیکن خلق داغی معنی تفسیر و عمل و مقصد پر خودلو اللہ ماشاءاللہ چاہ دیر نزدی معنی نشو کولے ددی ترجمہ نشو کولے ولی چاہوئے دی لسوال لسلمون بکار اسم بازی ناپوئے دی زان تپوئے ہوئی وہ قرآن لمد ہے ذکر قرآن لسوال لسلمون بکاری نو کتا دا مانی پا عقیدہ بانے ہوئے چھ پکار دی تا توائی ہوئے نو قرآن از دکول فرض دی نا سوال لسلمون پتا مانے فرض دی نولے نکے چھ دیل پکار دی و پکار دی مونگ ویو ندی پکار باغ علمون داغ علمون نا بغیر راشا قرآن کریم دا حق چانا اورا چاگا سوال دا سلمون لری نوشی تب پوئے گا و کنا پوئے گا دا خو سیوتی اتقان کری کری دا مفسر دا پارا پکار دی دا ٹول خلق مفسرین نجوڑی کر دا دوکے جو رکڑے و دا قرآن دا تیرو حدیث نبیم خلق اڑول چدا دا وابیانو علم دے
سپینګری مولانو خپل علاقه کې لیدلو تصریب کولا کچاب مشکات وی وتوی دا وابیتوب کتاب ده ګوره مشکات به هم نه پرې خو بیا که سمدارسو کې شورو شو کله چې پاکستان هندوستان تقسیم شو د ملک د مدارس رالن د حدیثو دورې به شورو شي ناغه عام طالبانو پدې نیت وی چې دا د دورې کتاب پدې باندې سړې مولا کیږي سند په اصليږي نو ځکه به دوره کوله پدې حیثیتوم کېده چې دا تبرک د پاره ویل پکار دا حیثیت بد چا ډیر کمو چاغي ویلې چې موږ حدیث علم دې حاصلو چې عمل کړو دا په خیال کې نه راتله بیان کو صحیح طریقے سره ویلې نو ٹھیک ده کلا امام احمد رحم الله فرمایي چې بعض خلک دین د دنیا د پاره لولي لیکن دا دین ځان ترا کاږي دسم کیږي دا دین ځان ترا کاږي لیکن دا لږه کی چې هغه دین په صحیح طریقه لولي کړ د لستر د حدیث طریقې وسه اول روزو کې به مولیانو ویلو کیسه کوله تابوی چې دا شیخ الحدیث ته حالدار جاغه به شیخ القصص هو وزم شیخ القصص تا شیخ الحکایات او خلق وی دا شیخ الحدیث ته فرض قصه نو ایک دے انسان علم کی دا حدیث اثر بکین کله بچی مقاصد دور سیدل او احکام بو مثلا نبی آبائی تاویل کو تاویلون بانے حدیث بناو تاویل سو دا پختو تاویل مانسو تاویلیو بلانکی ویلی یا تاویل مانا تاول حدیث لبے مارے تاوکڑا چې مړ دا به ویلی دا څه خود دې دا مطلب نه دی دا په بل ځای کې راغلی دا خدا مطلب مشکات به هم لستو دل نه چې عمل پیوشي حدیث هم لستو دې پاره چې عمل پیوشي نه نو دیو جنا جہل په عالم کې شورو ماز کا د قران علمونه بند کړو د حدیث علمونه بند کړو داغه د وجنه په مل کې تیرې کړه ناغه تیرونا اول تیرو کې او د تیرو بنیاد مسل کې انګريزانو یا شوخه اوګه تاریخ دې هغه د قران او حدیث نه خلق کړو چې دې کرانا رانشي خپل جنټانه پیدا کړو کا نو خلقو کې د انګريز اخلاق پیدا شول خلقو کې ور سره د اندوانو اخلاق پیدا شول ځکه ایدل ته اوسېدل کړه او د قران رڼا ور سره نو بیا نور خلق په نور علاقو کې دهریت طرف روان شول ولې الله په جندل کې د قران او قران چې کله نو د مخلوق الله نه پیژن نو دهریت عقیده پکې راځي د حدیث نه چې کلم مخاړولو داغه د وجه نه پرویزیت راغی